ندي مسألة كي دا علماء اختلاف تي آية بوينه وتوصل ودس ما تيجي وكنا أولا يقول داري كي نماتي أو دا مديني دا فقهاء وسمرة كي علماء ترشيوي دا مديني بوخاء وفقهان دا غوي دا قول دا غشان دا إمام شافعي رحمه الله دا قول أو دا غوصة بديبان الدلائل لي أولاً الدليل قصة جابر رضي الله عنه كي راولي ده إمام ابن حبان وابن خزيمة وإمام بخاري راولي ده تعليقاً أو بايك دادي چه يو أنصاري أو مهاجر دي بچو كي داري كولا فيو سفر باني تليو الجهاد بموقع باني نكلا چه بدا أنصاري ودشو مهاجر بلگه ومهاجر چه ودشو أنصاري بلگه حاصل ده قصة داري چه أنصاري بمانزباني ورالو او غش لگیدو دشمنان ووشتو داغن وینی بایدی خمون زیمات نکو بیاد منزن بایدی ملگره را پاس ناغو تیمات بایدی ویلو چی بتا غش لگیدو و امام منز کو منز و تیلاوت را لخون را کرو نمال حیارت لجسن بود منز ماتو و دا واضح دلیل لی چی بوین و توس را دست نماتی کماتی دین دیخو بگی منز که نو باز وی چه رسول اسم تا دی پتن آوان دا خود دی صحابی خپل عمل لی دیسی دی حدیثونو تا نیغناش چه دی بس جواب کنو زکی جر مذب خلاب تا کنا اوز دیس جواب کنو بکار وی جواب داری چه دا دی صحابی خپل کار کرد نو رسول اسم خود دی نو خبر نو زده یو صحابی خطا شو نو بکار خود چه دی بل مرگیری و تولو چه لکه موس خودیو که خود موس تانه دیش مطلب داشتی چی دوانه نپویدو بدی مسئله دنه تیجی دروگوتا کن دوانه بدی نپویدو او دارمان بولم پورکو پیوری وید که دیس راجی چی فبلغ ذالک النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر رسول سمتا ورسید و دا خبرم ختم شو چی رسول سمتا پتن دریم خبره که رسول سمتا پتن نوی او دا کار دوی چی کم کرده دا نارواوی اللہ با آیتون نازل کرده وی پیغمبر تا با وحی کرده وی پیغمبر نا مسلمان پوک جی پوین و توسر و دست ماتی زی پیغمبر خو انسان دا جو ایه رشوتی یا معلوم و تنو علم الغیب و سر نشت اللہ تا خوشحال خبری پتر او کل چیم دیسی واقعی را غلی دا چی باقی کی یو دیسی کار شوی دا چی اللہ نغواری اللہ اغ خبر واضح کرده اے پیغمبر دیسی نا دیسی نوز پیغمبر شتی وحی رازی اللہ بیام نبینی واضح شو چی دا خبر ایسی کمزوری دی چی رسول سمت خبر نورسی دلیو دا روی خپل عمل لیو نوی خپل عمل شده سم رو چت انسانان دی من کچر تاوی چی دا پلانی مولی سم خبر کمزوری دا من دا مرین نیسی ها دا مولی سم خبر کمزوری شو او پا خپل خب آرام ہوئی تر دوی خپل عملو دو صحابو اندو بینی دی پوشوی دویم دلیل امام ابن ابی شیب رحم اللہ دا روایت روڑا دے وی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما پا مخبانی و دانو پا غی کی گوتی و حالی ادانے ماتا شو لغی نوی نروو تو بی منزل لار درم دلیل عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ و دا روایت امام عبدالرزاق روڑے با مصنف کی وہی چی آغی و پیر لاری تکڑی او پا منزی کی لاری تکل گس سیر تے تکلش او خی او مخی تبا نتکی او دا پا آوہ کی چکل جمعات کی قالین نی لیکن دا آوہ جمعاتو نچی وی آغی لاری تکڑی نو باغی کی تیوین لارا پلی لارو کی سو وینو پا منزو والا دسویم دلیل شو دریم سلورم دلیل عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما امام بیحقی دا روایت روڑا امام بخاری روڑا تعلیقا چی عبداللہ ابن عمر یو پیر خکر والا خکر لگو لگا حجام چی وطا ہوئی جسم نیوین ویستا او دا کم زین چی وین ویستا بس اک قزیبانی دیسی او براخ کو دیو لا شلون که براخ کود به منظره را
پینزم دلیل واوری امام ابن ابی شیبہ امام عبدالرزاق در روایت روڑے دے چی دا بحرے رو دیان دا پوزی نی ورز وین روو تا اپوزی وینزل و بیر ارمان زبانی ودلیت دغشان شپگم دلیل دا والی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی مخکر لگولے حجامے کردے دا نبی داغی نبال او دس دانے دیکھڑے چینی وینے و توسر او دس مات شو سو دلیل نشو شپگ وم دلیل دا والی عمر دے مبارک رازی چاگا دا زخمونو پا حالات کولار اسی چلی کو منزی کو وینی تا بایدے اتم دلیل دا دے امام سعید بن المسیب رحمه اللہ پس صحابہ کرام پسی پوہ انسان چلا امت پی اتفاق دے چلا پوہ انسان دا غد دارے پا تابعینو کی مشر تابعی خصوصا دا علم پر لحاظ بیا امام مالک رحمه اللہ پا موتا کی دا روایت روڑے چی دا بدا خبر کولا چی وینو توسر دس نماتی کی دا صحابہ کرام انہیں دا خبر روڑے دارے سوشو اتا نہم دلیل چی دلیل نشتی پا ماتی دو نم دلیل لے گنا دلیل نشتی پا ماتی دو لانہ دلیل پوری اس کے دین بعد دیو سلی جلال مطمئن کی اللہ دی بیدا غزل مطمئن کی بلکہ جمعیل بیسا طریقہ نرائزی دین خود دقی توئی نا دا اللہ خبر ہے و دا اللہ دا پیغمبر خبر ہے و دریم زیب کی بل منتنے عمالو چلا غزین الدلائل رواخل و مطمئنی کو دا داغ علماء الدلائلی جاگوی جنوینی و توسر و دس نماتی ہاں خطول دا وی چی دا او دس کول غور دی غور جدا مسئلہ دا او لازم جدا مسئلہ دا یو سڑی دا جسم نوینی ہوتا او دس کول سے دی غور دی وی نکو منزی سی دی لسم دلیل بور چی لس برش امام حسن بصری رحم اللہ وی ما زال الناس یوصلون فی جراحاتهم لگت امام در دین ویزو خود دو سو پوری او چکم خلقی نمانو پا جہادونو کی و پا جنگونو کی پا دق زخمونو کی لگئے منزو نکی اندی دومر خلقو دا پتہ نیسی چیوینو تو سر او دس ماتی نو دا لس درائشو تلک عشرتن کامل و دا اللہ پا توفیق سر دا دین زیادون بینو علیشو ویبرانا مسئلہ دی روب دیش او کم علماء چی داوی چی وینی و تو سر او دس ماتی گی نداغوی سر پا دی بانی مضبوط دلیل نشتی یو دلیل آگو دا بیانی دا عمر بن عبدالعزیز دا روایت چی تمیم الدارین روڑا دی او دا غی دا سند کم زورتی آمون بیان کرد چی سندن دا روایت سر دی دا کم زور ہے تا شانی او روایت روڑی پای کی داری چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تو سر او دا نو دا و تو سر او دا وینی و تو سر او دس ماتی گی آگ روایتم سندن کم زور ہے حاصل دا شو چی صحیح خبر دار چی پا وینو تو سر او دس نماتی گی او دس کول سر دی او رہی خب دیز گی خبر میں ذہن ترالا کہ اس وقت تا اس تدہ ہوئی چی تا سو خدا ہوئی چی وینو تو سر او دس نماتی گی پا دی زنانہ بانی چی روی نرائزی دا حیز دا و دا سلو اختی دا حدیث رو دس ماتی گی نماتی گی ماتی گی نمی سنگ تا سوائی چی رو دس نماتی گی دا پا غد دولارو بانی وطی دا او دا خبر من کڑی وا چی پا دی دولارو بانی سمو جین دا غی سر او دس ماتی گی کوی نبی وطم او دس مات شو واضح شو دا مسئلہ